زما نوم فیض محمد دی زه په خبر ښار کې اوسېدونکی یم ښار کې د محله حسن آباد یم او جی دا شوق زما د بچپن شوق دی او دې کې مونږ هر رنګه کونتر جی مونږ سره شته مونږ بار نم را غواړو پنجاب نم را غواړو دا د جی ایران کونتر دی دا ایران نه راځي تقریبا 30-60 هزار پورې د دې قیمت دی او دا چې جی پاتې شي راشي نو په بازنګړې وغې کور باندې دا نایابه نسل دی دا اسرائیلی نسل دی نایابه نسل دی او تقریبا د دې قیمت هم 50-60 هزار روپۍ قیمت دی جی دا خاصیت دی چې جی دا ډېر لری لری ځي مزل یې کوي بل کونتر 2 کیلومیټره کوي نو دا 4 کیلومیټره مزل کوي دا جی سلوري گریزر دی دا پاکستان کې ډېر کم خلکو سره شته او جی دې ټایم مونږ سره شته دا او دا جی توسی دی جی دا هغه دی چې کم خط و کتابت کوي دا جی کاسد دی فوج ملٹری کې چې دی جی خط و کتابت کوي چټیانې وریړه وړي د دی هم داسې مثال دی دی مغلیه دور کې به چټیانې وړلې راوړلې دا جی د انګلینډ کونتران دي دا بار ملکی کونتران دي د ده دې ټایم قیمت چې دی 1,93,00,000 پورې د دې قیمت دی داسې د دی خاصیت دی چې دی چې څه ټایم والوزي ټول پېښور به ګرځي او خپل کور ته به راځي واپس کینی بوجي د دی دا خاصیت دی دی چا سره کینی نه د کونتر زرګان آمی دی جی دی کې غوراګان هم شته نیلاګان هم شته چتراګان هم شته ششتران هم شته پټینچ هم شته سیاسین هم شته کنپوري ششتروم پکې شته دی جی هر رنګ کونتر شته دی جی خپل مخصوص نامی وي چې هغه هر سړی پېژني مطلب د کونتربازې پېژندی شي عام سړی نه شي پېژندلی الا کونتر چې دې ټایم دی بار ملک دی جی دوبئی شو سویزرلینډ شو چینا شو آیلینډ شو دا جی اعلی نسل دی خاندان کې زموږ مشرانو ساتلې وې هغه نه وراثت کې بیا ماته میلاوه شوې ده ډېر نایابه شوق دی دې کې داسې نایاب پرندې شته جی ګران نه ګران په لکونو روپو راځي په زرګونو روپو راځي او بس زموږ غونې غریبانانو ته لګېدلې جی دی دا شوق دا د نوابانو شوق دی مغلیه دور نه شروع شوی دی تقریبا جی ما سره دې ټایم موجوده زر کونترې دي او دې ځای کې په دې کور باندې ما سره جی دې ټایم 400 کونترې دي تقریبا 300 یوزی کې ما پریخې دي په کور باندې 300 بل کور باندې ما پریخې دي دلته فلال ځای نشته جی مونږ سره چې کله مونږ ځای مکمل شو نو غونډې به زه دلته راوړم پرېږدم به ځای جی کولاو په کار دی او چې څونه اوچتی دومره دی پہ خوشحاله یو دومره لرې مځي پرواز کوي تقریبا جی 2 کیلومیټره خو مزل دی کوي رس کې زمونږ یو ټایم دی 2 بجې کولاو 3:30 بجې دی ته دانه اچو مونږ ته مخامخ حریف ولاړې جی هغې سره جنګو نو چې دا هغه کونتر مونږ سره پاتې شي نو هغه مونږ ونیسو چې ونیسو هغه مونږ پسې راشي چې مونږ ورله همداسې ورله ورکو او چې مونږ لړه کړو چې مونږ ورپسې نه ځو مونږ چا نه کونتر نه خلاصوو داسې شونکیان شته چې هغه د چاندۍ کړۍ ورته اچوي او بیا چې هغې نه باندې کوم شونکیان دي هغه د ورته د سرو کړۍ اچوي جی خوراک جی ګران دی کنه جی بادام خوري تیل خوري غوړي خوري چڼه وي شرشم وي غنم وي باجره وي تقریبا داسې مکس دانه مونږ جوړو چې هر سړی هغه نشي اچولی دا جو تاسو ګورئ لګی دا زموږ د جمی کونترې دي چې څه ټایم سیزن آؤټ شي جی دا مونږ لاندې کوزي کو دا مونږ بندې کړي دا د اوړي کونترې دي نو دا بیا مونږ اوړي کې دا تیارو بیا دا ځغلو تقریبا یو کیلومیټر 2-2 کیلومیټره دی مزل بیا دا کوي مقابلی کېږي که نه جی خو مونږ خپل کونتر د جیلم نه پریښې دی جی فرسٹ پرایز هغې اخیستې دی دا جی پرکوټه ده چې کله زمونږ کونتر یې نه کینی نو جی دا ورته مونږ داسې پړکوو کونتر یې نو داسې یې پرېږدو نو کونتر یې راشي جی دې سره کینی دا دې سره ټول کونتر یې لګېدلی وي دا مطلب دی داسې خبره ده که د کونترو نیا دا زمونږ فیلډ دی چې مطلب د څوک زمونږ والی نوم چې دا کونتر باز نو جی مونږ پې خوشحالیږو جی دا چې مونږ څه ټایم والوځو نو داسې وکړو بس غونډې والوځي او چې څه ټایم یې کې دا دی به والوتل او چې څه ټایم کې نه ورته کاسه خایو هاو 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 یا د هغه کونترو نیا پر کوټه چې دا ورته داسې وپړکو چې په دې کې نه شین آسمان یې کنه او والګي زمونږ زړه کې دا خوشحالي چې دلته مونږ له کوټې باندې جی ډېر لرې لرې نه خلک راځي شونګ د پاره مونږ وایو چې بس زمونږ کونترې لاړې شي یو مل 2 میله مزل وکړي بس زمونږ دا خوشحالي یاره جی زمون خو داسې شونګ دی چې زمون ګوړې وي که جمعې وي زمون کونتر یو ماغه شان دی خوشحاله وي جمعې کې مونږ ګرمو او سخته ګرمي کې مونږ یخې کړي لکه د جمعې غونې الوزي سیاحت کار جمعې کې ډېر خوشحالي او مستی چې کم کوي د خپلې د مستۍ کم د دی رځي نو هغه د سپرلي ورځي وي سیل ډېر قسمونه وي د چا دیشي هغه هم سیل دی د چا سلي نو هغه هم سیل دی
او چې دا چا 200 نو غټول نه غټ سیل دی د ټیم جی مونږ سره 220 کونتری مونږ لوزو لګیا یو د پهلا وانه نو دته وای سیل نو دا جی چې بیازی په لار مزل کوي نو خلکو سره لګی را لګی که زمون کونتر پاتې شو کو وینې ولو که دا غیر راشي مونږ سره کینی جیونی سو.